السلام عليكم. سلام. سلام. يعني موران. ها موران سنگ علی حلوا خود را واغ است حلوا سنگ فوګه ده کنه ما شاء الله دا ډیر خستا حلوا دا مطلوب حلوا دا دي دا بارم دې لل زګون راځو دې زای هم کولې دا دو کار دې خپل پاک دې خپل پاک څنګه دي کار دې خپل پاکي کنه او پر ټیسټ کې مزه دار وی کنه ګزر حلوا ها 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 صحیح ده صحیح ده څنګه روړ استا سنو پختنه کوم څنګه دا ورځ دا تالو زی کنه ما شاء الله دې څه پدې وزي بدرې تالو زی ها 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 صحیح ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده او څنګه بده کې تاسو څه ساجو وي کویا اگئی چینی ها کویا اگئی چینی ها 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 کچاري مونږ په دغه کې په خکو په کور کې په خو داسې ټیسټ نه دی د دې سو وجه دا دا خو دا مونږ کو چې دا نو په تیرو کې په ورو کې جوړو ها ها دا من کار پکې د کوی دی چې هغه تاسو له ول جوړه کوي په تیلو په وړو کې مدې چینه کې ها ها صحیح ده صحیح ده جی او دا چې دوه درې تاله تاسو ډیلی وکا کې لګا ها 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 ډیر زبردست اوکې جی مې راوایي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ته خو دې ها جی خیر دی ها څنګه الوال راغلې الوال راغلې دې د الوال ډیره مشهور ده ها ډیره مزیدار الوال ده ډیر په چاربا کې داسې الوال کس نه و چکلیټي کنه دا به کوم څه شروع شو الوال ته نه چلیږي دا د دې په لزل شروع ولا ډیره مزیدار چلیږي ها او دلته نو په چاربا کې ها ها نو دا خو دې باران سره تقریبا تړلې ده کنه دا حلوا چې باراني یخني او بیا سوتین حلوا به هم خای
صحیح ده جی صحیح مهربانی ده سلور كيلو بيا وطلع